نن موږ د کلاسیفیکیشن لیکچر نمبر 6 کې د لیوینګ تھنګ دویم قسم کوم چې پلانټ دی دغه کریکټریسټک او کلاسیفیکیشن به وایو. plants are also classified into two groups. plants هم په دوه مین ګروپونو کې تقسیم شوي دي. یو ګروپ زموږ سره دی نان فلاورینګ پلانټس او دویم ګروپ دی زموږ سره فلاورینګ پلانټس. ناول موږ وایو چې نان فلاورینګ پلانټس څه ته وایي. non flowering plants do not bear flowers. په نان فلاورینګ پلانټ څنګه چې د دې نوم نه ظاهر دی چې نان فلاورینګ نه ګلونو والا، دا هغه بوټي دي چې کوم کې ګلونه نه کیږي. صحیح ده، بیر نیو ته وایي. نو دا هغه بوټي چې په کوم کې ګلونه نه کیږي. they grow on dump soil. دا په لمده خاوره کې کیږي. near drainage pipes. drainage pipe د کور نه چې کوم د اوبو د وتلو لپاره کوم پیپونه وتلي دي ته موږ drainage pipe وایو. صحیح ده، دا به دغه drainage pipe خواته او د ټیپس د ټوټو خواته کیږي. دا نان فلاورینګ پلانټس یا په لمده خاوره کې یا د ډرینیج پیپونو خواته یا د ټوټو خواته دا به کیږي. اولنې زموږ سره یو مثال دی موس وته وي او موس او بل زموږ سره فرنز دی. صحیح ده، د دې مثالونه دي. دا زموږ سره موس دی. صحیح ده، دا د لمدې کې د لمدې په خټه غوندې کې جوړ شوی په دې دیوالونو باندې یا په کوم ځای کې چې اوبه مډيري نو په هغه ځای باندې دغه شوی. صحیح ده، دا شکل به د کتاب والا سره لږ ګډوډ دی. دې شکل ته وګورئ، دا واضح دی. صحیح ده، دې ته څه وایي؟ موس وایي. او دوی زموږ سره فن فن هغه څیز دی په دې چینو کې به تاسو لیدلي د چینو د دیوال طرف ته یې پاڼې غوندې کې رادغ شوي، هغه دا پاڼې. صحیح ده، دې ته څه وایي؟ فن وایي. په دې بوټي کې داسې چې ګلونه نه کېږي. صحیح ده، بغیر د ګلونو والا. دویم قسم زموږ سره فلاورینګ پلانټس دی د پلانټس. نو په دې قسم کې فلاورینګ پلانټس پروډیوس فلاور ټو فار دیئر ریپروډکشن. دا د خپل ریپروډکشن د لپاره څه کوي؟ ګلونه پیدا کوي. ریپروډکشن دا ته وایي چې نور د دې نسل چې مخکې ځي هغې ته ریپروډکشن وایي. صحیح ده، د خپل نسل وړاندې ولو دپاره دا څه کوي؟ ګلونه نیسي دا بوټي. دیز فلاور پروډیوس سیډس. په دې بوټي کې صحیح په دې ګلونو کې په دې کې دننه تخم یې سیډ یې پکې. صحیح ده، د سیډز جرمینیټ انټو نیو پلانټس. او دغه تخم چې کوم دی د دې نه بیا نوې بوټي جوړیږي. صحیح ده، خو ته پته چې کله تخم موږ وکړو د هغې نه صحیح نوې بوټي پیدا کیږي. سم فلاور آر ویری لارج. ځینې ګلونه چې کوم دي دا ډېر زیات غټ دي. لارج څه ته وایي؟ غټ ته. اینډ کنسپیشیس دي. صحیح ده، کنسپیشیس واضح. صحیح ده، ځینې ګلونه داسې چې موږ ته ښکاري چې هغه دی ګل دی، غټ ګل. صحیح ده، ښکاري ځان طرف ته اټریکشن کوي دا ګل دونه غټي ښکاري. فار ایگزامپل لکه مثال په طور سن فلاور نور پرست چې ورته وایي. صحیح ده، روزز. صحیح ده، جزمین چې کوم دی او پنسي دا. صحیح ده، وګوره دا داسې ګلونه لري چې دا موږ ته ښکاري کنسپیشیس دي. صحیح ده، لري نه موږ لیدلی شو. بټ سم فلاور آر ویری سمال اینډ انکنفیشیس. صحیح ده، فار ایگزامپل ویټ ګراس. ځینې داسې چې د هغې ګلونه ډېر زیات واړی او ښکارم نه وي. صحیح ده، واضح نه وي، یا واړی او یا واضح نه وي. لکه د غنمو دا وګورئ، دا صحیح ده، دا ګل واضح نه وي، د ګل شانتې نه ښکاري، دغه شان د ګراسز. اوس راځئ مخکې. فلاورینګ پلانټس آر د لارجسٹ ګروپ آف پلانټس. فلاورینګ پلانټ چې کوم دي دا د بوټو د ټولو نه غټ ګروپ دی. صحیح ده. there are thousands of plants in this group. په دې ګروپ کې په زرونو په سوونو بوټي په دې کې موجود دي. په دې ګروپ کې plants are flowering plants are further divided into two subgroups. دا فلاورینګ پلانټ چې کوم دي هغه بوټي چې ګلونه نیسي هغه بیا موږ په دوه ګروپونو کې نور تقسیم کړي دي to make their study easier چې د دې مطالعه اسانه کړو. صحیح ده. The name of these subgroups are monocotyledonous plants and dicotyledonous plants. دا دوه ګروپونه دي. صحیح ده، کوم چې ګلونه نیسي د هغې بوټو د دوه ګروپونه دي. اوس موږ وایو چې یاره دا monocotyledonous plants څه ته وایي او dicotyledonous plants څه ته وایي. صحیح ده، که دا نوم تاسو ویلی کې لږ مشکل نو بیا داسې کوئ چې مونوکاټ وایي او ډایکاټ وایي. صحیح ده، لږ مشکل دی دا نوم وینا. مونوکاټیلیډینس پلانټ چې کوم دی یا مونوکاټ پلانټ دا څه ته وایي؟ د دې ډیفینیشن ګورو نو د پلانټ هیوینګ ون کاټیلیډین ان دیئر سیډ آر کالډ مونوکاټ پلانټس. هغه بوټي چې د هغې دا زړی نه دا صرف یوه پرۍ. صحیح ده، دا په منځ تقسیمیږي نه. صحیح ده، نو دې ته موږ مونوکاټ پلانټ وایو. دا څه شی دی؟ مونوکاټ پلانټ دی. صحیح ده، یا مونوکاټیلیډینس. صحیح ده. ایگزامپل اف مونوکاټ آر میز. د دې مثالونه به کوم وي؟ دا میز، جوار، رایس، ویټ، اوټ، ګراسز.
تاسو د جوار د دانې چې کومه دا تاسو ګور دا په من بیلیږي نه صحیح ده فرې نه دغه شان دا شوله چې کومه ده د دې د وریجې چې دنه کمی دام په من نه کیږي دغه شان غنم هم صحیح ده دې پټو ته سوی دی ته مونوکاټ پلانټس وایي صحیح ده مونوکاټیلیډینس پلانټس دی ته وایي صحیح ده تاسو ګور دا شکلونه ورکړي دي اوس د دې په مقابله باندې زموږ سره دویم قسم چې کوم دی دا ډایکاټیلیډینس پلانټ یا ډایکاټ پلانټس په دې کې څه فرق دی نو د seeds of dicot plants are made up of two cartelidians صحیح ده د دې د زړه چې کمی دا د دوه پرونه جوړي کنه مثالونه موږ ورکړل एग्जांपल्स ار لیمن مینګو دی لیمن دی ګرین دی پینټ دی بینز دی پیز دی صحیح ده پلی او لوبیا د سيزونه یادې صحیح ده د دې د زړه تاسو ګور دا په من دوزه کیږي د پرسیمن زړه تاسو ګور دا په من دوزه کیږي نو هغه ونی یا هغه بوټي چې دا غیز تخم چې کم دی دا په من دوزه کیږي هغه ته موږ سوایو ډایکاټ پلانټس وایو د کوم زړه چې په من دوزه نه کیږي هغه ته بسوي مونوکاټ پلانټس وایو صحیح ده لکه دا مثال منګو چې کوم دی د زړه په من دوزه کیږي د نیمبو زړه چې کوم دی دا په من دوزه کیږي څنګه د لوبیا چې کوم دی په من دوزه کیږي پلی په من دوزه کیږي د تم سوی ډایکاټ پلانټ ډای نه دا ډای تاسو ګورئ دا تو ته وي صحیح ده مونو یو ته وي ښه پینټس نه دا وګورئ پیس مټرو دا سوي دا په ډایکاټ پلانټس کې راځي ښه دا اوس تاسو ګور دی موږ یو چارت راکړی دی په دې کې د ډایکاټ او د مونوکاټ پلانټس چې کوم دي د دې فرق موږ ته ښودلی نو مونوکاټ پلانټس کې سیډ چې کوم دی تخم دا صحیح هیون کارټلیډین ان د سیډ د دې په تخم چې کوم دی دا به صرف یو پرای صحیح ده دا په من دوزه کیږي نو د ډایکاټ هغه به صحیح ټو کارټلیډینز به خیره دوه پرې به دا صحیح ده پاڼه به صحیح اوس د مونوکاټ پلانټس چې کوم دی د هغې پاڼه به څنګه مونوکاټ لیوز آر نیرو اینډ پوینټډ د مونوکاټ دا بوټی چې کوم وي د دې دا پاڼه به صحیح دا به نری صحیح ده څه به نری به او پوینټډ تیره به صحیح ده نیغه به وتلی ښه ان مونوکاټ لیپ د مونوکاټ په پاڼه کې وینز آر پیرلل په دې کې به دا رګونه نه دا به صحیح یو بل ته پیرللی صحیح ده یو بل به ټچ کوي را ټچ کوي نه سیده به یو بل ته تلی ښه ډایکاټ کې اوس پاڼې څنګه نه په ډایکاټ کې دا پاڼې نه دي دا به صحیح براډ اینډ وایډ وي دا به کولاوي صحیح ده اینډ ډایکاټ لیپس وین سټارټ فرام سنټر thick midrib and make a network in the leaf د دې کې به دا پاڼه به صحیح د پاڼې کې به دا رګ چې کوم دی دا به صحیح دا به د سنټر نه سٹارټ کیږي صحیح ده او دا به صحیح یو نیټورک غوندې کې به جوړ کړی تیر چاپیره به خواره شوي صحیح ده لکه تاسو د کجوري دا پاڼه هم لیدلي که نه دا وګورئ دا نری او سیده صحیح ده خو ګول هم کوي پوینټډ صحیح ده او د دې دا رګونه چې کوي دا پاڼه کې چې دا رګ تلی دا یو بل ته صحیح پیرللی سیده یو بل ته تلی او د هغې په نسبت باندې که چېرته تاسو د کدو پاڼه وګورئ صحیح ده د کدو چې کوم دی دا ډایکاټ دی که نه زړی په مندخ کېږي د دې دا پاڼه به صحیح کولاو پاڼه به صحیح ده هر هغه ونه چې د هغې زړی په من دوزه کېږي ډایکاټ د هغې پاڼه به صحیح کولاو پاڼه به او دا رګونه به د من نه شروع شوي او سیده به غاړو غاړو ته تلي ښه په ګلونو کې به څه فرق وي نو د مونوکاټ فلاور چې کوم دی د دې د ګلې سۍ به 3 صحیح ده او د ډایکاټ د ګلې سۍ به 4 یا د 4 نه ډېرې کېدی شي صحیح ده روټ زیلې به څنګه مونوکاټ هیو فیبریس روټ به صحیح ده او د فیبریس مطلب د جاخه غوندې کې نه رخ شوي داسې وړې وړې د تارونو په شان چې خورې شوي دا به صحیح دا مونوکاټ د زیلې به داسې صحیح ده او ډایکاټ د زیلې چې کومي دا به ټیپ روټي صحیح ده د دې د اثر به نه دا به یو وي اکثر صحیح ده دې ته به ټیپ روټ وایي دا زیلې میلې پکې ډېرې زیاتې نه وي ښه دا اوس د مونوکاټ او د دغه باره کې د شکلونه ورکړي دي چې دواړو کې څه فرق راځي صحیح ده تاسو دا وګورئ اکټیویټي پکې ورکړي ده کلیکټ ډفرنٹ ټایپس اف سیډ پیک اینڈ لیبل دم سوي مختلف قسمونه زړي راغونډ کوي او دا لیبل کې چې دا زموږ سره مونوکاټ دی که نه ډایکاټ زړی دی صحیح ده بس نن لپاره دا پوره نیکسٹ چیپټر به په نیو ویډیو کې سٹارټ کوو